پاکستان له ملا یعقوب سره دښمني اعلان کړه. پاکستان څنګه طالبانو ته خطرناک خبرداری ورکړې؟ تازه بلاول بوټو څه ویلي دي؟ جزئیات را سره په ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. لیدونکو السلام علیکم. بلاول بوټو طالبانو ته د پاکستان د نه ملګري کېدو خبرداری ورکړی دی. د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر بلاول بوټو زرداری له دویچا ویلې سره په خبرو کې ویلي چې د پاکستان د تحریک طالبان ډلې هیڅ ملګری هیواد د پاکستان ملګری نشي کېدی. هغه په دې خبرو کې د افغانستان د طالبانو واکمنۍ ادارې ته اشاره کړې ده چې پاکستان د پاکستاني طالبانو سره په ښو اړیکو او ورته په پناه ورکولو تورنوي. د طالبانو ادارې د پاکستان یاد شوي تورونه تل رد کړي دي. د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر په تازه مرکه کې دا هم ویلي چې د پاکستان له تحریک طالبان سره د افغانستان د واکمن ادارې اړیکې تر یو ځایه د دغه هیواد د مخکیني صدر اعظم عمران خان حکومت د متناقضو پالیسیو پایله ده. زرداری وایي د عمران خان حکومت غوښتل چې د افغانستان موقت حکومت د پاکستان له تحریک طالبان سره د روغې جوړې اسانتیاوې برابرې کړي او په پاکستان کې د وسلوالو د ځای پر ځای کولو پلان درلود. او ټولو پاکستانیانو ټینګار کوي چې هغه ترهګر چې د پوځ په ډلهییزو وژنه کې لاس لري هیڅکله ورسره خبرې نشي کېدی. زرداری ویلي د پاکستان نوي حکومت او پوځي مشرتابو له ترهګرو سره د خوشحاله کولو پالیسیو ته پای ته رسولې ده او یو ځل بیا ټینګار کړی دی چې د افغانستان واکمن اداره له پاکستان سره د ګډې پولې د ساتنې او امنیت وړتیا نه لري. د پاکستان د کورنیو چارو وزیر ویلي هیواد په خپله خاوره کې له ترهګرو سره د مقابلې توان لري، خو تر څو چې له افغانستانه د ترهګرو ګواښونه هوار نشي پاکستان به له امنیتي ګواښونو سره مخ وي. هغه دا هم ویل چې افغانستان ته به وویل شي چې د پاکستان په وړاندې دغه هیواد د تروریستي ګواښونو په وړاندې د مبارزې په برخه کې ناکامي او د دواړو هیوادونو پر دوه اړخیزو اړیکو اغیزه کولی شي. تر دې وړاندې د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر له CNBC سره په خبرو کې د تحریک انصاف حکومت پر دغه هیواد کې د ناامنیو او ترهګریزو بریدونو د زیاتوالي مسؤل بللی و او له ترهګرو سره د خبرو اترو پیل کړی و. لیدونکو په دې هیله چې دا مطلب به مو تر پایه لیدلی وي. کومه ویډیو خوښه شوې ویډیو لایک کړئ او چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه وخت.